کابل څخه تر اسلام آباد پورې. کله چې د کابل ایرپورټ ته داخل شوم نو خدای شته د کابل کوم ترمینل چې دی هغې خوند راکړ، ډېر ښایسته ځای و. خو یو مشکل دا و چې لږ قیمتي وه پکې، دغه انرژي په 120 افغانۍ وه او د هغې تر څنګ دغه یو بوتل اوبه چې وي په 30 افغانۍ وي. ایرپورټ کې معمولا قیمتي اوسېږي ځکه دا نیچرل ده، هر ایرپورټ کې یو اندازه قیمتي وي د بیرون څخه. دا هم تیارې ته به پورته کېدي و، ما ټیکټ د آریانا افغان کړی و چې ورپورته کېدو باندې و. څنګه مو فلای دوبۍ هم ولاړه وه، فکر کوم دوبۍ ته به یې پرواز و. د آریانا افغان کوم سیټونه چې وو بې اندازې زیات واړه وو، متاسفانه دومره تنګ او واړه وو چې صحیح ناسته هم پکې نه شوه کېدلی. دا هم تیاره د پورته کېدو په حال کې ده. واقعا چې د تیاري سپیډ او سرعت ډېر زیات دی، که نه انسان ته معلومات هغه ټایم کې کېږي چې کله مطلب پې ناست اوسېږي پکې او زمیني رفتار کوي فل سپیډ کې. دا هم د کابل منظرې دي، د هوا څخه د کابل غرنیز ساحه ښکاري. او دا هم کله چې په تیاره کې اوسېږي نو د اسمان نندارې دي، د الله جل جلاله خلقت دی او د هغې هغه ونډرس دي. دې حالت کې موږ اسلام آباد ته په داخلېدو تیاره په ناسته کې وه، ډېر زیات سیلابونه راغلي وو. فکر کوم راولپنډي مکمله خرابه کړې وه، ډېر زیات ځایونه یې خراب کړي وو او ډېر شدید باران ورېده. زموږ د ناستې په جریان کې هم ډېر داسې یو شدت سره باران جریان درلوده او تر 3 ورځو پورې چې زه په اسلام آباد کې وم دغه باران په شدیده بڼه باندې ادامه درلوده او ورېده. او د اسلام آباد هوا نسبتا ښه هم و، یعنې چې د کابل نه ګرم یخه نه وي، ګرمه نه وه، خو پېښور بیا ډېر زیات ګرم و. دا هم د اسلام آباد ایرپورټ دی، هوایي میدان دی، ښایسته او په زړه پورې ځای دی او ډېر لوی دی، منظم یې جوړ کړی دی.